السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا جی څنګه لې خیر ده الحمدلله کاکا جی نوم دې سره لال محمد کاکا جی دار دوه دا کوم بیماری سره لګیدل دار وړوکوال نه دا اوس لګیدل دا اسمنه وحنه دا دا جی تاسو تاسو عمر کوم زمو عمر کې سوا جواب دا ما مې ته بارا غلو کاجی ته بارا غلو بس دا غینه بعد دا سرو ورو دردونه مې لګیدو راغون شو ما دا تل لسکال او شو زما ته زکات ته ختلې ما او گزاره داسې لري چې کارم خراب بځای نه سم چانه غواړم نه بس چې خپل اند سره شلو پیرا کې پاغه ما خپل کین ته راو دا ری به نظر به زیری زما په کلی کې زه دل دې زه ټول خلک وینم چم گاون کې مالدار مالدار سره سرمایدار یا کچ کم د حق د چانه کې یغیلی او تا دنه مې لګولې ته حقدار او تا دنه مې لويږي دا غي خزي به زی خلک زما ټبر چې کنه پیسې ودنه مې لويږي دا د مازورو دا دوايه کاغذونه راغلي د زه بیمار ما د ټبر بیمار ده منګ سره دغه نشتا دغه کاغذ منګ لرانه غي چې زه خپل ټبر خپل ځان لکه هسپتال ته بوزو دوايه دوايه نم کو د بیا نظر پیسې نشتا یو کې سم سره دغه نشتا بدای تر ادم یار سند خلکو سره خدا جدار تو رونه نشتا رونه مې درې دغه نن سبا رونه چې کم دینو چې ودونو کې نه بیا رونه نه لکه ایس امداد سره نه کی ایس نشتا دې اړې ترا شي کوچا صدر کو درې کو خدای رضا را پر کو در نه کړو بس دغه شان تشل سره وانی څنګه رواني ما دا ټول ما پی کاکا جی زار دوی ته چې کله کور ته لاړ شي دل دل سوق صدر نه کی کنه او کور کې بچی دا شان نار فروتي نو دا ټیم سره پړون ستیریږي نو بس الله الله خبر ده الله خبر ده زڑا میں درا وڑے او وقت پچا اکڑما اخ پخدے نمگڑے شما دا بابا جی خبر تا سور دی نن سبا چې کم انسان خوشو هغه یو بس زخه ما خو کی کو غریب تباکی کی تباری شي خو چې زخه ما یو چیرمین ته مال بنظیر کاغذ بھی منگلا اس کے اندر ہوتے مالا دوایا کارڈ دی چیئرمین صاحب تما ہوئے دیو خیرت پر پخپل دنوں میں داخل کا ماں وہ جو تاسو دوائی ماں ہوتا ڈبر میں بیمار دے زم بیمار ہے ماں کہہ رہا نہ جی داشتہ نیم مر لکورم دے رونو درے مر لکور دے سلور پی رونو یو یو خور لیکن زم خپل ڈیرا نیم مرلم نہ رہسی اچھی نیم مر رہسی کاکا زما لگا رہے چی تبی نظیر تبو سکم ندی چرمین سے برادی چیتی آغا لیکت خان دی سرمایہ دار سر چولے کاکا دوی چا سرمایہ دار اس تا حق نگی دار ما دی زما سرمایہ داری ہو خوی زبا یاکوبی کی اسم لڑیا مخلا کی پا دکی گم دی یاکوبی اسو دن کے ما کاکا جی دیر پختانا رون اشتا اشتا من خل اشتا کنا امداد کول واری نو تسنگا کو امداد ویل واری نو دی کتن کو تو ویا ډیر پښتانو نه چې خلکو سره امداد کول غواړي د ار سین داخله ما سره امداد کوي زه ته نو ما سره امداد کوي زما جه کې 500 واچي سل واچي زما په گزاره روانه دا زه نه سم دا چې نه غواړم نه بده سوال مال نه کوم دا زه نه سم بس کاکا جی الله دې من خپل له خمو کې او چې دا پښتانه رونو زموږ کې نه او دا خخ خلک ولې چې دا خو چا ته پوس په بوزل نه شي چې مون خيو نو پرې چې ته بابر باشي ولې هغه مون خيو زما افسوس راشي زما کورو چاړو مې کور دار بے نظیر پیسې مالدار سرمایہ دار خزیلی او ټبر تم تا نه ملاویږي ما دې صبر کوا صبر وي خچره وي دا لاندې غواړو صبر کوا او ټبر ته وځي بارځي خو چانه چا دلاس مله چې مال خیر راکا وي خپل اندې د خپل اندې بدر کې دیتا بس الله دې من خپل رحم وکړي الله دې بس ملشه ته ارسین داخله چې کوم دې بمبا مند رک مهند دا زنا سیم لسرا لجب کوئی شل لجب کوئی پاگے مند خپل روڈے پے او گوڑی او چینی دازان لالو گزار بے کو بس کا جی خپکے کہ میں انشاءاللہ تب اللہ مدد کی انشاءاللہ خا خلدا خیر از میں پڈ برو تا وقت ما تا شوا ما تا شوا خلدا خیر از میں پڈ برو تا وقت ما تا شوا